خپل چې چاته کوم درد ورکوي پردي نشي ورکولی. ما به چې د تاریخ دا څنډه کله مطالعه کوله چې اندلس د مسلمانانو له لاسه ووتو او عباسي خلافت د مسلمانانو له لاسه ووتو، دوی د مسلمانانو د لوڼو له سرونو نه پړونې لرې کړل. باور وکړه دې ټکي ته به چې زه راورسېدم په اختیار به مې له سترګو اوښکې تلې چې دا اسلامي امت څومره د ضعف په حالت کې وه. اوس راشئ دا کار دښمن نه کوي، دا اسلام ته منسوب خلک کوي. دا عرب حکام چې د اسلام تر ټولو سرسخته دښمن د هغه په قدمونو کې د اسلامي امت د 1400 کلونه چې کوم ویاړ، برم او عزت ګټلی و چې هغه د اسلامي امت د لوڼو د سر پړونې ول، هغه یې د دې قدمونو ته کېښودو. او یادېږي په کوم نامه باندې؟ د اسلام ټیکهداران نه دي. دا والله العظیم کوي، دا خبر الله کړې ده. دا عرب دا د ابو بکر و عمر و عثمان و علی رضوان الله علیهم اجمعین اولاد نه ده، دا د صحابه و اولاد نه دي. دا د ولید بن مغیره، دا د شیبه، دا د ابو لؤلؤ، دا د ابو جهل اولاد دی. زه قسم درته یادوم چې د صحابه په نسلونو کې چې څومره بې غیرته یې داسې عمل نه کوي. دا د هغه نورو عربو چې په همغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دښمني کوله، دا د هغه خلکو اولاد ده چې د چا له وجې د خیبر جګړه رامنځته شوله. د مسلمانې پیغلې د پړونې په سر باندې چې دومره 3 ګوتې د سره یو چا په زور لرې کړې و، جګړه رامنځته شو. دا د هغه خلکو اولاد ده، دا د مسلمانانو اولاد نه ده. دا مه منسوبوئ اسلام ټیکهداري دوی ته مه وربښئ، مه په دې باندې اسلام ملامتوئ، مه په دې باندې اسلامي تاریخ داغجن کوئ. دې خلکو په اړه باندې الله په قرآن کریم کې ډېر په صراحت سره ویلی دی. سورة محمد کې الله فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم عربو ته مخاطب ده، عربو ته وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا تَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. دا د اسلام امتیاز او د اسلام ویاړ او د اسلام تحفه چې الله په تاسو لورولې او تاسو ته یې درکړې ده، دا ګوره بیرته درنه اخلي. که دا اسلام مو ونه شو ساتلی، که د دې قدر مو ونه کړلو، که دا غیرت مو ونه ساتلو، الله به دا له تاسو نه واخلي او بل قوم ته به یې وسپاري. داسې قوم چې هغوی به د تاسو غوندې بې غیرته نه وي، هغوی به د تاسو غوندې په دنیا مین نه وي، هغوی به د تاسو غوندې د پیشرفت په نامه دومره ذلیل کار نه کوي. د ټولې دنیا ته وایم، ټول اسلامي امت ته وایم، مرادې شي څوک د افغانستان، څوک د یو پښتون د پیغلې له سر نه پړونه په زور لرې کړي، په زرګونو ځوانان به سر پې کېږدي. دا امتیاز الله له عربو اخیستی ده. په دې خبر زه قسم هم یادوم، دا د الله خبره ده. دا ویاړ الله له عربو اخیستی ده. دا نه دي د اسلام ټیکهداران. اسلامي امت پاک ده، اسلامي امت پاک تاریخ لري. اسلامي امت یوه مسلمان خور دغه یو ویښته څوک په جبر نشي لرې کولی. یو ویښته یم چې څوک لوڅ کي، په زرګونو ځوانان به خپل سرونه پې کېږدي.